لیکن چې کله عبادت کې تا ته دعا خی نه وتا ته الله رسول خی. او دی وجنا د دې آیت کریمه لاندې جساس لیکلی دی خپل دا حنفی عالم دی مونږه په دې بنیاد نه وایو چې معتزلی دی او فروع کې خدا حنفی دی ولته هغه لیکلی دی او د احناف مذهب دی یحتج بها فی ما ورد من التوقیف فی الاسکار والاقوال. د دې آیت کریمه نه استدلال کولی شي په دې خبره چې اسکار او اقوالو کې دعاګانو کې توقیف دی بینو غیر جائز تغییرها چې دې تغییر تبدیل جائز نه رہے الا غیرها 33 سفر اړو منی جل کې خدای आवाज هغه نه دی ویلی دا تقریبا ټول ویلی دي دا غي عبارت صرف په دې ویم چې د خلک حنفي وي اذان ته مخلاف وي نبي دعاګانو ته ګورخ کما دعا چې دی روغ پرې خرخ هر دعا دی شرمول ده دا سه الفاظ به وي چابا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په الفاظو کې نه تفصیلی باس دیوانه ما مخ کې کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دعا مې درته خولې وا چې اللهم اسلمت نفسي الیک وفوضت امری الیک ووجهت وجهي الیک والجأت ظهري الیک رغبة ورهبة الیک لا ملجا ولا منجا منك الا اليك آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت. اول ته کې صحابي بدل کړي وک رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه تو فرمایل چې ما سویلو هغه وایخ. دا دلیل دی چې مسنون اسکارو کې او دعاګانو کې وا ځان کمه زیاته نه کوي. امام ابن العربی المالکی عالم جره موتا شرح دلی کری دی یوم قبس دے اور دیو دے المسالک. القبس مختصر دے سلور جلد کی مسالک دا نسبتاً غٹ دے دویم جل کی لکھی جلد کی صفحہ 447 کی ان اللہ تعالی اذن فی الدعاء اذن فی الدعاء وعلم الدعاء فی کتابه لخلیقته. اللہ اجازت ورکړه دے چې انسانان دې داغه سوال کوي وعلم الدعاء فی کتابه لخلیقته او په خپل کتاب کې د خپل مخلوق د پاره دعاګانې خود لري. وعلم النبی صلی الله علیه وسلم الدعاء لامته رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امتیان تم دعاګانې خود لري. نو وس وی فلا ينبغي لاحد هیڅ چاله دا جائز نه دی ان یادل عن دعائه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعاګانو بل خواوړي هغه پریری او بل خالش. بیا وی وقد اختال الشیطان الناس فی هذا المقام شیطان چې کوم دی وجتماع میس کی عبارت پات رہے وجتماع فی ثلاثت اشیاء کمی دعاګانې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل لیے کې درې خبرې دي دا علم خبره کوي دی یو دا چې العلم بالتوحید د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانو کې توحید موجود وي دا الله اسماء او صفات باندې پکې وسیلې. دویم دای چې ول علم بالقدره د دې خبر علم پکې وی چې الله په هر شي زور کولو قادر دی. مالداری اگر اولی مصائب غلری کوي تکالیف غلری کوي. او دریم دا چې ون نصیحت له امته د امت لپاره پکې ډېر خیر لټول دی. مطلب دا ہے چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعاګانې په دې درو بنیادونو دي. فلا ينبغي لاحد ان يعدل عن دعائه هیڅ چاله دا جائز نری چاغه دا دعا نه مخواړي. وقد اختار الشیطان الناس فی هذا المقام شیطان خلق سره دې کلو دوکه کړل. فقیز له قوم ناغه د خلق دا ډیوټي لګولې دا قوم سود ناکار قوم دی یخترعون لهم ادعیه دعاګانې ول جوړي. دا دعای گنج العرش دی لکه گنج العرش ته سوچو دا فارسی ترکیب دے عربی ہے ترکیب عربی دے گنج العرش خدا گنج پہ کیسے شعر ہے عربی دا کہ فارسی دا
نو ته په دې نه پوهېږې دا ایرانیانو جوړه کړې ده روافظو دا خو ایراني دعا ده عجیبه عجیبه جوړوي خلک هغې نمونه رضا اخلم بیا وروستو یخترعون لهم ادعیة جوړوي دي دپاره دعاګانې یشتغلون بیا عن الاقتداء بالنبي صلی الله علیه وسلم دا د دې دپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې پرېږدي او نورو کې مشغول شي دا اشتغال یې وله پیدا کړی نو بیا یې واشد ما فی الحال بدترین خبره دا ده په دې حالاتو کې انهم نسبوا الی الانبیاء دعاګانې به کوي نو انبیاءو ته به منسوب کوي نو وایي به خلقو ته دعا و آدم دعا نوح دعا ادریس دعا یونس اوس قرآن چې کومه دعا د آدم لیکلی څوک نه وایي چې ربنا ظلمنا انفسنا د یونس دعا چې قرآن کومه لیکلی ده چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا نه وایي بلکې نورې دعاګانې وایي هغې ته منسوب کوي کله وایي دعا ابي بکر صدیق بیا وایي فاتقوا الله فی انفسکم الله نه یریږي خپل زړونو کې ولا تشتغلوا من الحدیث بشیء الا بالصحیح منه او اس یو حدیث باندې ځان مه مشغوله وه تر کې نه پوهې چې حدیث صحیح نه وي دا د تنبیه ورکړې ده چې دې دعاګانو پسې به نه ځو کتاب نوم یې دی المسالک جلد 2 صفحہ 447 اوس چې ګورې دعاګانې که نه افسوس دا چې دا کم خلک وي زمونږ زنانه علم کوي هغې علم د څه شي کوي هغې علم د قرآن یا د حدیث نه کوي څوک دعای گنج العرش ښي څوک درود تاج ښي څوک درود لکی ښي څوک دلائل الخیرات وي څوک نورنامه ښي څوک جنګنامه ښي څوک طوطي نامه ښي دا کتابونه یې خلکو سره نه قرآن شته نه حدیث نه اداوی عالم ادا چې راشي نو ظالم ته هېڅ نه ورځي ټکې څه شی ولا نه ورځي بس فضائل پہ زیاد کی زیاد نه زیات ظلم ولې کوي د الله بندګانو دا د قوم مشرکی دي ته قرآن او حدیث وښایه صحیح سیزونه ورته وښایه دي ورته ختمونه وښایي چې په دې ختم دا چل کېږي او په دې ختم دا چل کېږي دا هم ثبوت خو غواړي داسې ګڼ سیزونه شته دی چې د هغې څه اصل نه یو کتاب د هغې ته وظایف څه وایي فقیري دی که څه شی دی فقري هغه اکثر او بیشتر غلط دي او د هغې یو وظیفه ډېره اوږده هغه احمد سید ملتاني بطور خطبه وایي خلکو ته کتاب ما سره شته ما جمعې پوره د هغې نه بحث هم کړو دلته خیل مې خلکو ته دا 2 نمبر خلک دی خطبه یې جوړه کړې ده ټوله خطبه د هغې نه جوړه کړه سوال دا چې صحابه کرام به څنګه خطبې وي یو نه دی چې سړی ووایي چې دا شی غلط دی ټول کاروان غوندې دی پکار دا وي چې بچیانو ته زنانو ته اول د قرآن مجید ناظرات قرآن اخودلی شي عربي لهجه کې اخولی شي د زنانو لهجه کې ونه خولی شي د زنانو اکثر لهجې غلطي د قرآن لهجې غلطي دي نارینه او نزد کول پکاري سم عالم نه او قاری نه چې صحیح زده کړي بیا دویم دا وي چې صحیح بعضې صورتونه د هغې حفظ ورته وشي انتخاب دی وکړی چې خیر دی صورت الواقعه دی وښودلی شي یا آخري پاره کې دی صورتونه انتخاب وکړی شي دې لپاره چې سنت مطابق په هغې مونځ کولی شي نو بیا لفظي ترجمه دی وښولی شي ښه سختۍ سره لفظي ترجمه تفسیر دی نه شي خولی الفاظو ترجمه باندې 1 کال 2 کاله 3 کاله تیر شي نو بیا مختصر شان تفسیر او په کې د عقایدو ښه خبر اخیستی شي عقایدو سره سره اخلاق ښودل ضروري دي دې نه بغیر کار نه کېږي
دا د وظیفو کتابونه دا نه خیخ کتابونه چې هغه اسکار باندې مشتمل دي لکه د امام نووي الاسکار بنوم کتاب شته هغه دی وګوري هغه دی ولولي هغه دی خو خلقو ده او په کې دا هغه نسخه والی چې پای تحقیق شوی لکه د امام نووي الاسکار کې بعض روایتونه ضعیف نه بلکې سبقه موضوع دي محقق کتاب دی واخلی دارنگی دا حافظ سخاوی کتاب دے القول البدیع فی الصلاة علی الحبیب الشفیع ایک درودون دی داغی اقسام دی بگی پائیوان محمد اوامہ کار کردے دا کار شیر اغا دا قسم کتابونا دار اخپل نظر کے ساتھی منگ سہالہ پوری جمع کردے دا خپل کتاب کے مسنون اسکار کے خکارا چاٹول منگ نشی جمع کولے پائے کی اسکار یو مستقل سیز دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش نوالے تر مرگ پورے دا غا دیر شی اسکار دی پا یو مختصر شان کتاب کے منگ سو لکو دا وخ واری و دا ابتدانا تر انتہا پورے ٹول اسکار جمع کول واری یو سڑے کا مسنون اسکار ٹول اوئی اگا تلبل حصی ضرورت نپیسی کی چې د جن په هر اړخ کې چې کوم مسنون ذکر د چاغو کی نو پاسکارو کې مونږ ویل توقیف ده نو ډېر دای سوزونه شته چې د هغې قرآن و سنت کې ثبوت نشته خلک یې وایي مثلا بانګ چې وویلی شي نو پای کې ود درجة الرفیعه وایي دا ود درجة الرفیعه دا شته د ابن سنی کتاب ده عمل الیوم واللیلہ کې لیکن دا اضافہ ثابت نہ رہ کم سند سر جو ثابت ہے صحیح نہ رہ تلخیص الحبیر کے ابن حجر اسقلانی عمدہ غرض لکھ لے جلد 1/518 کے 4 درجۃ الرفیعہ ثابت نہ رہ دارنگے المقاصد الحسنہ کے حافظ سخاوی وہی 343 کی دا ثابت نہ رہ اسرار مرفوع کے مولا علی قاری وہی دا اضافہ ثابت نہ رہ مرقات المفاتیح جلد 2 صفحہ 353 کی لکھی دا ثابت نہ رکھ شامی جلد 1 صفحہ 293 کی لکھی درجۃ الرفیعہ ثابت نہ رکھ دیکھو دا احناف فقہا و فتوی امرا لیکن شامی حنفی دیکھ قد قامت الصلاة خیرا من النوم چوئی دسار بانگ نو خلق داغی جواب کی وہی صدقتا و بررتا و بالحق نطقتا دا اضافم ثابت نہ رکھ تلخیص الحبیر کے رمبنی جل کے 521 صفحہ کے اسرار مرفوع کے ملکری 233 صفحہ کے دا اضافہ ثابت نہ رکھ مولا علی قاری رحمہ اللہ علی کلی دی بعض خلق دا صلاة خیرم میں نوم پر جواب کی وہی صدق رسول اللہ داغوی دا اضافہ ثابت نہ رہا الاسرار مرفوع صفحہ 233 کی سنن نبی داود کی حدیث راضی چے ان بلال نخذ فی الاقامت سیدنا بلال چکل اقامت شروع کو فلما قالا قد قامت الصلاة قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم قام اللہ وآدمها دیو ویلویخ رسول اللہ علیہ وسلم اقام اللہ وآدمها ویخ دا خالص دروغ پدے باندې دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وا د کور ناغه الا غیره وته چې اقامت به ویل شو دا کمره د جمعات سره وخت چرته دا سینې دي چې چاري جمعات تر اغلی په مصلی دی ولاړی او خلکو د اقامت علاغي کړی دا غي زمانه کې هو طریقه دا نه خدا چې دا کور بالکل لکه دغه دیوال له پرده رخ خلق چې براجه وشون سیدنا بلال به اقامت شروع کو هغه نرسته رسول الله صلی الله علیه وسلم بار ووت دا چا اوریدل اقام الله وادامه ٹھیک درسته تدریجن پر عمل کې هغه لک فرق راوست اکثر بداسي شو چې اقامت وکیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم با اقامت بشو نا براغه صفونو کې بغرزه صفونه باندې خل دلته خار هر چیز برابر کړل خلکو
قد قامت الصلاة چې وی دی مطلب دا چې مونږ ولاړ دی نه سره یار امام صاحب الله اکبر وای دې ټول ملک دا طریقه ده الکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د ویلو نرستم ګرځي د صفونو کې قد قامت الصلاة مطلب دی چې بس مونږ درې ولاړ شوی دی وختي ته څه کېلا تا خو الله نیت نه تړل دا د عربی تعبیر د څه ځان عربی معنی کې مطلب دا چې تلوار کوي منظر نه کیدونکي اوس لم لیټ م کوي او بل لا چې د اقامت جواب ورکول سنت دی که سنت نه دی وي ته فقط قامت الصلاة درېږي او خلک الله اکبر وایي نو د اقامت درې باقي سه جواب بس ورکوي عجیبه خلق دی بس دا عجمیت راغ ځکه قد قامت الصلاة معنا غلط وکړه هغه خبر یاد ساته ما چې مخکې کړه عجمه چې نه اعتراض بنه راځي خو چې کله عجمه راشي د عربی نواقفیت راشي نو دا قسم معنی خلق کوي او بیا ځان له تاویلات کوي د دې حدیث دا سنن نبی داؤد کې حدیث ہے 528 د دې سند قابل استدلال نه ده په دې کې راوی دی محمد بن ثابت عبدی بل راوی دی شعر بن خوشب عداد والا ضعیف دی ابن حجر اسقلانی دالی کی بیا اور پسی لکی وزیات فی الاصل لها د بانگ اقامت په جواب کې چې کوم اضافه کوي خلق دا قام الله و ادمها دا اضافه بے اصل رخ تلخیص الحبیر جلد 120 دا باز ټول مسنون اسکار کشته الته ما تلخیص لیکل راغی فرض موږ پسې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده اللهم انت السلام ومنک السلام تبارک تا ذل جلال والاکرام اباظ حدیث کرادی تبارک تا یا ذل جلال والاکرام اے کہ الیک ارجو السلام ور داخل کړل خلکو حینا ربنا بالسلام پکې داخل کړل ادخلنا دارک دار السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ بکافی نو ولالی قاری لکی من مختلق بعض القصاص دا بعض واعظینو ځان جو کړل مرقات جلد 3 صفحه 40 سیزونه خډیر دی خو دې سلسله کې آخري سیز کم چې مونږ وایل غواړو هغه د جنازې د درود ده حدیث کرا دی چې کله آیت کریمه نازل شو چې صلو علیه وسلم تسلیما درودونه خلک ډیر شي جوړ کړي درود تاج هم جوړ کړي هغه د دیوبانیان فضایل بیانې لکه دا شرمېږي نه تاسو خو د عقیده بنیاد په دې چې بدعت برتو دیوبندې سره چې بدعت کې ډېر بدلېږي پر خپل مشرانو کردار او کریکټر وګوره هغه هر بدعت باندې ټوپونه والی دا لګیاري ځان درودونه جوړي فضایل هم بیانې ځان درود ما جوړاو درود فضائل شتره پائے کہ خلقو تقریباً 72 طرق دی درود 72 بعض علماء جمع کړی دي خدا 72 چیزیں دی کہ صحیح مشتا ضعیف مشتا موضوع مشتا په دې باندې کار کول پکار دي بازار کې دې په دې بورډونو باندې لیکلي کا چې چا جمعه پر دا درود دوم راځي دروغ وي مکاتیب کے داغے سے کروا کر قاضی یونس بنم یو خط لکھل ہے لاہور ہے کیا درود لکھل ہے چې دے وې دومره ثواب وي جمعه پر مازیګر کې وې دومره ثواب وي ځان لګي د ثواب چې کومه پیمانی دا الله او دا رسول خو دا بل چاته حق نه حاصل آیت کریمه چې نازل شو صحابه کرام رال نو ویل چې یا رسول الله مونږ چې تاسو مجلس تراشي نو مونږ سلام پیژنو السلام علیکم وایو صلو علیه وسلم باندې پویګو وصلو علیه باندې پویګو کیف نصلی علیک رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل وای اللهم صل علی محمد دو قسم روایت دي یو دای چې وعلى آل محمد اباظ کې دی اللهم صل علی محمد وآل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم
دویم سند کی دی کما صلی تعالی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید او دا شان پدید بلکہ ام دی دا دوارا صحیح سندونه دي صحیح بخاری روایت یعنی ویلم شی ویلم نشي لیکن کثرت سره چې وی علا له پکې ویل کنه نو الفاظ دي ډیر شو نو کامل اکمل چې کوم دی اب علا ول روایت لیکن دی بل تم غلط نشي لري داغه سندم صحیح دی مې بھی چې کړه رسول سلام چاته یو شان خولی چاته بل شان توسو پر 3370 حدیث ترخ دا حدیث دیتا علماء احناف کے امام کاسانی ابن نجیم اور شامی درود ابراہیمی ہوئی نمیزہ کا دا کاسانی کتاب دے بدائے الصنائے وہ منی جل کے صفحہ 313 رکھیں دیتا گوئی صلاۃ ابراہیمی ابن نجیم خلق ورتے ابن نجیم ہوئی ابن نجیم بحر الرائق مصنف بحر الرائق جلدو صفحہ 283 کی آگا لکھی دا درود ابراہیمی دیکھ شامی ابن عابدین محمد امین نمدرا محمد امین ابن عابدین الشامی دا شام باشندر ہے دا عمر دا شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہم عمر دے ہم عصر درا دے زمانے نہ رہے یعنی شاہ ولی اللہ شاہ عبدالعزیز زمانے سے رہے داغا دا کتاب نم دے رد المختار خلق ورطا شامی ہوئی فتاوی شامی داغے جلد اول صفحہ 644 کی لگلی جسڑے جنازہ کے درود وئی نو درود ابراہیمی بوئی اور درود ابراہیمی صحیح اے الذی یقرأ فی التشہد آغا چاگا پا قیدہ کے تشہد کے لستش دا درود خلق پریخ رہے رے پدے بل درود دیکھ کما صلی اللہ علیہ وسلم تو بارک تو رحم تو ترحمتا دے الفاظ باندے ہوئی دے الفاظ باندے حافظ سخاوی لکی خپل القول البدی صفحہ 99 گئے هذا لم يرد فی الخبر وهو غیر صحیح دا الفاظ پا حدیث کی نہیں راغلی اور دا الفاظ غلط ہم دی غیر صحیح تو امام نووی چکم کتاب دے الاسکار رمبنی جل کے 134 صفحہ کی لگی فحاظ بدعات لا اصل رہا دا الفاظ رحم تو ترحم تلا بدعت تے پا درود کی ویل اور لا اصل رہا دریس اصل نشتر تے ٹولو کلو کم دا درود ہوئی تر دے دا جانتے چے موحدین ہوئی کنا دیم ٹول دا ہوئی دی چرتا دے اسلام رگلو نہیں ورطا مخشوی دا چے دے اسلام گو دا غلط تے من کو اخبل ترن اللہ علیہ وبخی مولانا عبدالعزیز صاحب منیت المسلی تیرا دریم صدورم کے ویلو آگے ٹیم نا الحمدللہ دا منگا خیو دا منگ جماعت کے منگ بل درود نرے خولے جلد نما خولے نظمہ والد صاحب خولے نظمہ بچے خی امدک کا درود خیو جنازہ کے زدکڑے دا مسئلہ منگ دا غنخ دا رحم تا ترحمتا مولا علی قاریم لکی قال النووی ہی بدعت لا اصل لہا یہ دا امام نووی حوالے ورکل دا مرقات جل 3 صفحہ نو گئے دا بدعت تے رے برپور رد کول پکار دے برپور رد دے باب کے دا شفا یا عبارت پیش کی گئی دا استاذ محترم ماتا پیش کرو دے عبارت لکلو کڑے مورد دا نوجوان توحید و سنیو جلسہ کے سار زماوی آپ پیشیو شواو پھر سخت سزا ملو شو چدا خوشترے پا شفا کی نکلے شفا مارا وڑا بس کینا سم ورطا ناوخم دا خبری ما کڑے ویغی سر دا ما پا قتل وطین کے دا قصے لکلے لٹو رخ خباد اس پر استاذم نہ رہے اس پا دے بنیاد باندے چے بے عزتی ونش منگائے خلقو کی نہیں چرا استاذ خبرو کڑا بس ٹھیک رہا قتل غواړي الله موږ له پوهه راکړی نو بیا ما کله رد کړو هغه کله رد شروع کړی او چې کله پلیټ فارم جدا کړو بیا رد شروع کړو تر کې مې چې پلیټ فارم دغه نو رد یې نه شروع کړو
دا کېږي الله اوس ورکي چله در الله پر رحم و کرم باندې کېږي. ډېر داسې څیزونه چې ما دې ټول نه مخکې کړي دي لکه سیدنا ثعلبه بن حاطب باندې چې کوم خبرې خلک کوي د دې رټ ټول نه مخکې ما کړی او د الله فضل دی چې عربو کې هم ټول نه مخکې رد ما لیکلی دی. عربیانو چې چا لیکلی دی هغه زما د کتاب نه 3 کاله او 400 کاله وروسته چاپ شوي دا یې نه وایي سړی جستجو دی سړی ځان له تلاش کی کوشش دی کوي الله لارې کولاوي بلکې دی کې خو یو نه غریب اته ډېر بد لګېدلي هغه دا خو شیخ القرآن هم دا کیسې کوي نو ما یې کوي دا تاریخونو کې هم لیکلي تفسیرونو کې هم لیکلي دی د هغې ځای نه وایي هغې تحقیق نه دی کړی دی کیسه دي خامخا چې پلانې یې کوي پلانې یې کوي دا مسله نه ده د روایت دپاره بنیادي څیز دا یې چې سند یې څنګه دی بیا غریب ډېر تنګ و نو سرګودې ته خط لیکلی نیلوي رحمه الله همدا تپوس یې دی کړی سیدنا ثعلبه بن حاطب رضی الله عنه دا په دې کتاب کې شته دی په صحابه کرام باندې چې کوم اعتراضاتو کتاب ټول تفصیل یې کما لیکلی نیلوي صاحب جواب نه ورکړی لیټ شو هغه بیا دې ځای نه ګاډې کړی سرګودې تللی زما د جواب نه پوه چې د جواب وکړو ما یې زما اوس جواب وکړ ضدي او عنادي زه نه یم چې یو تحقیق صحیح ثابت شي قبل هم دې کې څه دي چې لاړه هغه ته یې ووایي نو پېچی مې اسکوله نو بیا تللی دننه یې قتل الوطین راغستی دی والله چې دا زما یو شاګرد دی استاد د علاقې دی دا هغه د دې جواب لیکلی دی نو بیا یې رجوع وکړل د خپلې غلطۍ نه لیکن دا تفصیل یې پکې نه ولیکلي مونږ ته معلومه شوې دا خیانت دی د چا په ذریعه معلومه شو نه ولیکه که نه دا تعصب الله د علماو د زړه نه وباسي لکه دی یې په خپله نه وباسي او د ستا څه لګېدل که تا دا تفصیل لیکلی وی چې ما داسې وکړل داسې وکړل داسې وشو د فلانکي په وینا باندې خو دا محض هغه خپل قرقره نیغ ساتلو دپاره خلک دا حرکتونه کوي زه دا شی نه کوم ما ته چې د کم ځای نه اسلام علم میلاو شوې ده نو زما اکثره بیشتر کتابونو کې ما د هغه نوم هم لیکلي چې فلانکي ما ته داسې خط ولیکو او دا غلطي ما د هغه په وجه باندې د هغه تحقیق مطابق ما وکتل او ما ترې رجوع کړه دې فرق نه غورځي مزاج ځان له دغه پیدا کړ نیلوي صاحب د الله وبخي داسې کسان نشته ووم نه دا جدا چې لکه زموږ غریبو چا نه پېژنده نور د هغه علم کې زه دعوې سره یم چې ټول جماعت کې د هغه شان عالم نه و نیلوي دومره لوی عالم خو غربت و د غریب نه بس د غریب سړي په بانک باندې څوک روزه نه ماته هغه یو حدیث لیکلی و الغیبة اشد من الزنا دا عام خلک وایي رساله کې چاپ شوی ما د هغې رد ولیک که ما ته معلومه د حدیث موضوع دی رد ما داسې ونه لیکه چې هغه ته مې خط ولیکه د هغه زامنو ټولو سره یو ژوندی دی پکې نور وفات دی الله یې وبخي ټول زما ښه تعلق و احمد حسن په نوم باندې ما خط ولیکه چې استاد محترم داسې دا حدیث لیکلی دی لیکن دا حدیث په باره کې زموږ تحقیق داسې نه دی داسې او د هغې ته وښیه که بالفرض زما تحقیق صحیح نو ټیک ده او که نه غلطي نو زموږ د اصلاح وکړو استاد ته ادب باندې هم پوهېږو د اختلاف په طریقه هم پوهېږو دا نه چې دا تا غلط لیکلی زما تحقیق دا دی که دا غلطي نو زما اصلاح وکړي هغه چې هغه وکړو نه سره 100% اتفاق وکړو او د هغه رسالو کې میلاویږي ازوی ما ته خط لیکه چې هغې به والد صاحب ته ابوجي چې ابوجي ډېر خوشحاله شو سترګو له د خوشحالۍ نه اوښکې هم راغلې او ویې ویل چې هغه وخت یې په رساله باندې ولیکل ستا پر ایک خط یې ولیکل چې نعم الکلام کلام سراج الاسلام یعنې ستا دا کلام چې کوم دی دا ډېر بهترین کلام دی او هغه شان دی جون کې تو بل رساله کې چاپ هم دغه مستادان دي
او دلته زمونږ استادان دې علاقو کې ښکارا غلطي ورته وایي دا غلطي ده بیا تماشا کوه ته ځان سره پرې خو دې کته وشي دا ډېر غلط ذهنیت دی دا ذهنیت مزان له جوړوي مبل له جوړوي مونږ انسانان یو مونږ نه علمي غلطۍ کې دي شي مونږ نه استدلال کې غلطۍ کې دي شي مونږ نه تلفظ کې غلطۍ کې دي شي مونږ نه په لیکلو کې غلطۍ کې دي شي مونږ د خلکو شکر گزار یو چې مونږ ته زمونږ غلطي وخی دا محسنین دي زمونږ ونه پراپګاندا هم کولی شي اوسره چې اوسره غلطي وخی نو ته په واه دا زمونږ محسن دی خېګړه کوونکی دی دا روایت استاد محترم په دې ډېر زور لهم یو سپېړی والم هم چې ته ولې رحمت ترحمت بدوخ کتاب راغی بیا په امارت لیکه بیا مې ورته خولم او دا رحمت ترحمت چې لیکلی دي نو دې کې یو خبره خدا را چې دې په سند کې راوی دی ابوبکر بن ابي دارم ابوبکر بن ابي دارم هغه حافظ دی او هغه رافضی دی او کذاب دی ورفض خو مسله نه ده خو کذاب کېدلې مسله ده مولا علی قاری شرح شفا کې دا لیکلي چې دې راوی ابوبکر بن ابي دارم کذاب دی د شرح شفا جلد 3 صفحه 472 ما سره اشتره خولم شو کتاب دویم دا چې دې کې بل راوی دی هغه ته حرب بن حسن امام ازدی وی د حدیث په معاملې کې هیڅ شی نه ده دا جره ده هیڅ شی نه ده قابل قبول نه ده دریم د دې یو راوی دی دا غنوم د یحیی بن مصاور وکانه کذابا هذا روزنو میزان اعتدال جلد 408 د دې یو بل راوی دی عمر بن خالد واسطی امام ابن معین امام دار قطنی وی دا کذاب دروغجنو وکیع وی دوا حدیث جوړول رحمت ترحم تدغال دلته یو سیب دناغه په دې ما یو جزوی اعتراض کړو چې دا رحمت ترحم ترا عربی له اثر غلط دی هغه دې نه جوابونه کوي دې نه جواب سره کوي دا خو یو پهلو دی بګي عربیت له اثر ترحم باب تفاعل له باب تفاعل جبر و اکراه غواړي ته ترحم ته دا مطلب دی چې ته چا مجبور کړې نو رحم دی وکړه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دې نه جوابونه کوي چې نه دا خو راضي داسې نو څه مطلب چې درود صحیح دی دا دومره کلام چې ما دې په سند باندې کړی دی دا یو خور دا تر مور په ښکاری دا خو یو اضافي سیزو اصل سیز دا کوم جما ویل دی چې دا روایت سرنه ثابت نه لري کذابین نه او دا پکې یو علمي نقطه لیکلی و نه دی خیال لای چې بس مونږه جواب وکړي ته جواب نه وي جواب دیته وي چې دا کوم روایت نه ما بحث کړي دا ته صحیح ثقه ثابت حواله سره ثابت کا سند سره ثابت کا نبی ابا مونږ وایو چې زمون قول غلط دی او موږ ان شاء الله استغفر نه یو موږ بالکل برملا رجوع کو الله نه بیا معافي وغواړو ډېر مخکې زما علي صاحب د الله وخی ژوندی و ما څه مثالونه پیش کول روژه کې روژه مې سړی ستړی شي د میراث څه شکلونه موږ جوړول د یو شکل ما وینا غلط و یعنی شکل مې جوړ کړ د میراث نا غلط و کور ته لړم نو علي صاحب راته ویل دا ووایه بیا ما چې وویل هغه مخکې مې ټیک وویل نو ما دی چې دا خو داسې نه دی ویلي داسې دی ویلي حضرت جمال صاحب د الله وبخي اثر ټیپ ریکارډر راته ما دا واپس کو ګوره اچو کو نو واقعي ما غلط ویل نو سار چې درس کې نه سو ناول ما هغه معافي وغوښته الله نه مې معافي وغوښته او طلباء ته مې ویل ټیک کې دې سره فرق نه ورځي ځکه یو شی چې تا غلط بیان کو بیا په پته ولګي چې غلط دی سټینډ په کې نو تا کې او شیطان کې فرق نشته مونږ ځان د شیاطینو زمره کې نه راولو غلطي کې انسان نه او دار انسان قد بڑاوي کمی نه بیا دا دومره کسان چې په دې کې دي د حافظ ابن حجر
خپل یو عبارت ته ما ته خدای کتابونو کې نشه ملو. البته تنزیه الشریعت المرفوعه کې لیکل دی ابن حجر حوالے سره اعتقاد ان هذا الحديث موضوع زما اعتقاد دار عقیدہ میں دارا چې دا روایت کم چې رحم تا ترحم درې بغیر موضوع ہے. اب یا وفی سندی عمر بن خالد وزاع سند کی عمر بن خالد وزاع ہے. یحییٰ بن مساور کذبہ الازدی دا کذاب ہے اور حرب الطحان متروک ہے. تنزیہ الشریعت المرفوعہ جلد 2 صفحہ 232. دوبار کیف چکل سڑے الفاظ بدلئی کنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا دا قرآن الفاظ بدلئی ودا سزا دا غیخ.